زما مور ته به وایي چې مورې اسماعیل دا وصیت دی چې کله د اسماعیل یادېږي دا کمیس راله او دا بویمه په دې خپل ساس تېروه. الله دې وخت کې به د ابراهیم علیه السلام او د بچی په زړه بس تیرې بچی ته مور یادي قرباني روز دې ته وایي دا حکمتونه باندې څاروي ولې نه پیسې به ورکړه وینې تویې شوې الله وې زوی لاله بیا به دې څه کول زوی به دې خرڅوه پیسې به دې خیرات ورکول خدای حکم کې ولی نی الله حکم کې بدانی دا ولی دا داسې دی او داسې نه دی ازمایش په پیغمبر چې لاله وې نو چاړلې مګي نو چاړه خطه رکا دا خدای حکم کې ناراضي را نه شي چې چاړه تیرې نو بیا مګي بیا کار بابا وی داسې سترګې چې زما سترګو سره لګي ما نه جلالو ما لوړې لاندې نه چاړه ستا سترګې ما ته ګوري نو ته ما لالو قرآن کې وی فلما وتله للجبين فناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين والمغيث له والمغيث الموت على شاړو چې تکړه حسین زمکه لرولا دا معجزه دا چاړه گویا شوی خلیل استو منم کدرب جلیل منم ویلا للقواوی مکو جوم اللہ نے میرا بان آزمائش پراولی تکلیف بیماری آزمائش اچت دا اللہ حکم تزغاڑا کے دنو یا با اللہ خل فضل و کرم اللہ ظلم بندگانو ظلم رکی آغا گٹ کے حابیل قربانی کرنے و جنت کے خدای لویا آغا فرشتہ روڑی او میں راز غلی او جی سنگے راز غلی اللہ آواز ورکر قد صدقت الرؤيا اے ابراہیم تا خوب رہتونک ما تدھما پر امتحان اول نمبر تا دیر اچھت نمبر والے تا کامیابی حاصل لکردہ سے نا کامیابی پر سکن شاہجلو اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ کل عبادت والا جسو زڑنا کل عبادت کی غلب دا بدل التنا جبریل آواز فی اللہ اکبر اللہ اکبر ابراہیم علیہ السلام کو پیش ہو اللہ لا الہ الا اللہ التف اسماعیل علیہ السلام پیش ہو کہ مسئلہ بدل دا اللہ اکبر وللہ الحمد وفدیناہ بذبح عظیم گڑراغ حلال اسماعیل علیہ السلام زمانونو علال گٹ کو ابراہیم علیہ السلام تا اللہ کم ثواب ورکا لگا دا خدای پنیم چیزوی علیہ نیت خیر قبلو لکو عرصے برابر اللہ حکم منسوخ بیلال کا قبل العمل اللہ حکم منسوخ گڑے راو لیکن ثواب دا چاو وایا
ثواب د ګډه مو او ثواب د چا د حلال الله سره سره وای د زوی د حلال دې آیات کې دې ته اشاره ته سنت ابيکم ابراهیم زوی سملولیو هغه په ګډه لال شو تمړه کې دارا والا چې الله کما تم د بچي اړر و ما بم هغه چل کړو طالب د هغه ابراهیم بابا غوندې د زوی د حلالې دو اجر او ثواب ملو دا حکمت کې